خندا به درته وکړم ادا به درته وکړم د خپل معیار نه پاتې ناروا به درته وکړم ستا ځینې ته به لاس کړم مسیحا به درته وکړم مشکل نه لري یاره انتها به درته وکړم او چې ته پرې خوشحالېږې نو ګډا به درته وکړم زما سره نور څه دي خو دعا به درته وکړم ته ووایې جانانه چې هغې له درله راشم د ورځې درله راشم او که شپې له درله راشم بس ورځ راسه نیټه که جمعې له درله راشم جرګه در پسې راوړم که جرګې له درله راشم په خوله به شي که نه چې دروازې له درله راشم ډېر ښه دی یار په خوله به شي که نه چې دروازې له درله راشم چې څه درته حلال کړم که دا زړه درته حلال کړم چې ځان درته حلال کړم که هر څه درته حلال کړم ننواتې درله راشم که په څه درته حلال ډېر ښه دی یار یو د یارۍ بل د دنیا مسله په ما راغلې ده اشنا مسله او امن به راشي او کرا به نشي دا د ګردې پښتونخوا مسله او هغه سړی یم چې تا نه منمه ته که ما نه پېژنې ستا مسله او چې به د حق سړي ته حق نه وایي په کوم کتاب کې د مولا مسله افغان صاحب چې به د حق سړي ته حق نه وایي په کوم کتاب کې د مولا مسله او که ته راوګرځېدې ته ذمهوار که درنه وروستو شم زما مسله ښه شعر دی بیا مهرباني که ته راوګرځېدې ته ذمهوار که درنه وروستو شم زما مسله چې د ولس فیصلې بل څوک کوي دې نه جوړېږي خامخا مسله افغان صاحب دې نه جوړېږي خامخا مسله او بېګا مې دې کلي نه زړه نه کېده راته پېښېږي جوړې بیا مسله لیوال د دوو مسلو ستونزه لري یو د هوا یو د سپوږمۍ بل د هوا مسله لیوال د دوو مسلو ستونزه لري یو د سپوږمۍ بل د هوا مسله ډېر ښه دی لیوال ډېره مهرباني زړه مې مات شو د یو ښکلي ایسته لاړم د دې خپل بې سوره کلي ایسته لاړم تا مې غږ نه اورېدو چې څه کیسه وه ما نارې بلا وخلي ایسته لاړم او همیشه دې خپله کړې د جانانه تا زما چېرته منلې ایسته لاړم او وایي کعبې ته ګناهګار خلک په شوق ځي افغان صاحب نو کعبې ته ګناهګار خلک په شوق ځي داسې ډېر خدای بخلي ایسته لاړم وایي کعبې ته ګناهګار خلک په شوق ځي داسې ډېر خدای بخلي ایسته لاړم او د انصاف په مرۍ ناسته د خپسه د انصاف په مرۍ ناسته د خپسه ما په دې سترګو لیدلي ایسته لاړم ډېر ښه دی لیوال ډېر ښه چې د ښار د شوره راغلم د سپینو توره راغلم په سر سرتوره راغلم د زړه ټکوره راغلم د سترګو توره راغلم چې به واپس شي که نه د دې پیغوره راغلم تا پسې ګوره راغلم تا پسې ګوره راغلم ډېر ښه دی یاره مهرباني یو سوال زما قبول که خدایه دغه فریاد زما قبول که خدایه ماله نیمګړې مینه بېرته راکړه ماله سپېڅلې مینه بېرته راکړه ماله واپس خپل ماشومتوب راکړه ماله واپس خپل لیونتوب راکړه هغه خړې دوړې مې په سر واړوه ماله واپس که مکلتوب راکړه زما ځواني زما نه بېرته واخله زما خاني زما نه بېرته واخله د ماشومتوب بدل کې خدایه زما ځواني زما نه بېرته واخله ډېر ښه دی یار زه مې جانان له بېرته ځکه ورځم زه مې قربان له بېرته ځکه ورځم سره خوږې خوږې کیسې کوم او ورسره بیا په کور کې شپې کوم بېرته واپس هغه دوران که خدایه په ما مهین زما جانان که بېرته واپس هغه دوران که خدایه په ما مهین زما جانان که خدایه بېرته په شا هغه دوران راوله بېرته په شا هغه ګزران راوله دغه پاخه کورونه بېرته وران که دغه پاخه برجونه بېرته وران که هغه کږې سترګې په اور واړوه دغه کاږه نیتونه بېرته وران که هغه کچه کچه کورونه جوړ که نړېدلي دیوالونه جوړ که د یار په کور کې بوټي بیا وکره زمونږ په کور کې کړونجونه جوړ که د یار په وره کې سپینلي ځوړند که زمونږ په بیره کې ټالونه جوړ که هغه ګودر راله واپس چالو که د پیغلو جنو کتارونه جوړ که د دې دنیا عقل بیخي بدل که د دې دنیا شکل بیخي بدل که د ذلت ژوند له دې دنیا نه ورک که د دولت ژوند د دې دنیا نه ورک که پخواني خلک مشران راوله هغه سپینګیري بزرګان راوله پخواني خلک مشران راوله هغه سپینګیري بزرګان راوله نور مې په زړه کې هېڅ ارمان نه لرم صرف ارمان په تیر ګزران کوم صرف ارمان په تیر ګزران کوم ډېر دا چې په سترګو کې مې نم ښکاري د زړه په کور کې مې ماتم ښکاري یا خو له ما هغه کمال ووتو یا ستا دعا کې اثر کم ښکاري اوس څوک د لرې پېژندلی نه شم ما ته زما دا نظر خم ښکاري او زه خو تا پېژنم د کوز کلي زمونږ د چت نه ستاسو چم ښکاري او تر خواهشاتو چې محدود پاتې شي ما ته په دې مینه کې زیم ښکاري
او صادر دې سن وه ساده لیواله نه دي یاران نه دي سنم ښکاري ډېر ښه دی لیوال صاحب. لیوال صاحب کور مو ودان چې موږ ته مو بیا وخت راکو او انشاءالله دغه خپرونې بنډارونه بیا کوو که ژوند بیا ان شاء الله بیا به راځو نو مرکو سره انشاءالله که الله ته منظور وي.